دشبه داستان. واکمنو لا یزال څښتن په سپیڅلې نامه سپوږمۍ راډیو قدرمنو اورېدونکو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه مو په خیر. د دې وار بیا مو زه سلمي ورور د شپې داستان خبرونو په لړ کې د ژوند په زړه پورې ناول د دوهم فصل لې بیبلي برخه سره هرکلی کوم. هیله ده د داستان د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان په دې برخه پیل کوو. خبری پاوری دوز لکی حیران شو. خدا چه تنزی برخه پا خبرو غالب و پا تمثیل غصه تنده تریو کرد او بایا بایل زمده دا چه لزان دیش خوابات جور کرد اغا پا تا او تا پا بل دا چه مانه تا قربانی ور کرد و ایست هم داده ترلر خپل نابیکل زب نکریزی هم در تراودم که چه هم پویگم چه کنجوس خوندی او فکر نکوم که چندان پیسی ده نکریزو پا بدل کرا کرد. محصل د دې خبرې په اورېدو د شوخی برخې ته پام نه شو. د کولو کلمې په اورېدو یې د مینې اور د زړه په زور حمله وکړه. سم مې اور یې کباب کړ. جدي شو. ګوره زه ټوکې نه کوم، هیله کوم که ویلی شي نو راته ووایه، که نه نو ښه وخت. او ولې نه، ولې نه، حتماً یې وایم. ته ووایه څه ورته ووایم. محصل ځوان له لږ ځنډ وروسته په کرار غږ وویل، ګوره ته به هماغه زما مخکینۍ خبرې ورته تکرار کړې او ورته وبه وایه چې ده ویل زه درته د ځان د سپیناوي یوه کلمه هم نه لرم. سمه ده صاحب، زه به ورته همدا اوس دستي ستا پیغام ورسوم. له خدای پمانۍ وروسته شوخې نجلۍ د ضد اور په غړمبېدو شو چې تا که په ما غوسه وکړه نو اوس دې د خپلې غوسې پایلو ته هم وګوره. خپلی ملګری یعنی یتیم انجلی ته زنگ ووهه. له سلام او احوال پوښتلو وروسته ورته انجلی خپلی خبری پیل کړې. خبره یې د تره زوی د زنګ راوهلی و، ویل یې نن مونږ کره زما مینه راغلې ده، هیڅ نه پوهېږم چې له خوښۍ څه وکړم، بیخي جامو کې نه ځایېږم، فکر کوم مینه یې ورکره ورغلې. یتیمې په مسکا یو دم اوږده سا راکښله. رښتیا وایې؟ هو که نه، باور وکړه. ولې ته خو به نه یې ورغلې؟ ولې نه، زه او مور مې د هغې د مور پوښتنې ته راغلی یو. ښه ښه، نو مبارک دي وي ګرانې، شکر چې هغه هم خدای ستا د مینې منجه ورکړ. نه رښتیا ووایه، ټوکې خو به نه کوې؟ او نه، ولې به ټوکې کوم، باور وکړه. ویل یې چې له بازاره مې ورته د خوښې خواړې یا کباب هم راوړم. له همدې مې شک شو چې کباب خو ستا خوښ دی، ځکه مې تا ته زنګ ووهم. بلکل، ولا رښتیا دې وویل، کباب خو یې راوړی و. ښه ته دا ووایه چې نور یې څه ویل. نور یې ستا د ښایست کیسې راته وکړې چې سمه مې د زړه تل ته ننوتې او ویل یې ما ورته د زړه خبره کوله چې مینه درسره لرم، خو هیڅ فرصت مې پیدا نه کړ چې ویل مې وایي. شوخې نجلۍ ته په دې دروغو هیڅ خندا نه ورتله او د غاښونو په چچلو یې د غچ اخیستو خوندونه څکل. یتیمه د مینې په دغو سکون ورکوونکو خبرو ناکراره زړه په لادره زهار پیل وکړ او د ستړي ژوند څراغ یې په لګېدلي اور کې لا نورې لمبې کولې. په زړه کې یې د غم او خفګان هغه دنیا په دې خبرو هیره شوه. د ژوند له مخه یې خپل داغ وهلې زړه ته د سپوږمۍ ښکلا مېلمنه کړې وه. په دې خبرو یې ګلابي شونډې له خوښۍ نه راغونډېدې. په سپین مخ یې د احساساتو سروالی له ورایه ښکارېده، لکه اور غورځوونکی غر چې په واورو پوښل شوی وي او اورونه شیندي. شوخې نجلۍ غوښتل چې یو څو نورې خبرې هم خپلې ملګرې ته وکړي. له لږ فکر وروسته یې په خپل غږ د یتیمې د خیالي نړۍ دروازه وتړله. رښتیا ګرانې، هغه یو بل څه هم ویل. د تره لور یې ژر رانیغه شوه.
خبه وای نوری چه ویل؟ ویلی زوز هغه پخوانه حلک نیم چی ده دید دوم رمینی پولانده بی پرواز جوند وکرم. زوز دی سر لزانه هم دی رمینه لرم. خدا چه وست وقت ممینه نشم خکاره کوله اینو باید خوابه دی نشی. پزلکی ور سر لزانه هم دی رمینه لرم. او که کلمه ورته یو چه ده نمونه لهم و ویل مسخره او توک دی وگنی. هیچ چه دی زلطه نراولی. که نفکر نکو که زل دی پرته یو او رز هم جوند وکولیشم. دنگ یتیمه د دې خبرې په اورېدو له خوښۍ د پنجو په څوکو ودرېده او لا نوره هم پورته پورته کېده. خپل ټولګیوالې ته یې وویل: ګرانې، هیڅ نه پوهیږم چې د دې خبرو او زیرې احسان دې څنګه پوره کړم، خو پوره کېدل به یې پر ما یو پور وي. خپلو نریو لاسونو ته یې پام شو. په سپینه ګوته یې د سرو زرو ګوتمۍ ځلېدا ته پام شو. یو دم یې پرته له کوم فکر غږ وکړ: ای ګرانې، زما په ګوته هغه د زرو ګوتمه درته سر له همدا اوسه ډالۍ شوه او پوهنتون کې به یې انشاءالله ترلاسه کړې. او د تره زوی ته مې زما پیغام هم ورسوه چې ستا له دغه احساسه مننه کوم. زما د ژوند له لویو هیلو د دغو جملو اورېدل وو چې ستا له خواږه فکره یې واورم. خنجلای د روغې په دې دروغو کې د ګوتمۍ په ګټلو د خپلو سترګو تور بره لور ته ورک کړل او په مسکا یې د منلو تر څنګ مننه ترې وکړه. له اړیکې پرې کېدو سره سم یتیمې نجلۍ خپل موبایل په دواړو لاسونو کې د زنې لاندې ونیو او د سوچونو په خیالي نړۍ کې سفر پیل کړ. د زړه جلوهلې دښتې یې په خیالي فکرونو خړوب کړې. له لږ وخت وروسته بیرته یتیمه نجلۍ د محصل ځوان مور څنګ ته ورغله. مورې، اوس تکلیف څنګه دی؟ شکر دی لورې، اوس خو ښه یم. د شکر په کلمې یتیمې هم څو ځله شکرونه وایستل. له پلاره بې برخې خو د پیغلتوب په ټول طول پوره پیغلې خپل هغه ټوټې ټوټې زړه اوس ډیر راټول کړی و چې چرته به یې هم قدم کېښوده. له زلفو وړاندې به یې زړه لکه یخ شمال د هیلو په یادښت خوښي وکړه. خو محصل ځوان د ناچارۍ په لوګو خپل سپین زړه تور او زړه به یې د دغې مینې په یادښت د غم اوښکې تویولې. هغه چې د محصل ځوان زړه پرې د مینې اوبه څښلې وې هغه هم اوس د مینې منجوره شوې وه او په ده پسې یې زړه لکه کچکول ګرځاوه. چرته پیدا او چرته ځوان شوی د مور یوه ګلالۍ په زړه ډېر غمونه ګرځول. د محصل د زړه څوکې هم څړیکې وهلې او تل به د بل په درد له ځانه ډېر دردېده. یوه یې ژوندون او بل خپل ځان ګاڼه چې ده هم د هر یوه په خفګان خپل ژوند په غمونو ککړ لید. یتیمه نجلۍ د تره کور کې په ډېرې خوښۍ ګرځېده. د محصل ځوان خونې ته ننوته. هر څه یې په خورا ځیرکتیا له سترګو تېرول. له ځان سره یې زړه کې همدا ویل: له شاتو خوږ د تره زوی خونه څومره منظمه ده چې هر څه یې په خپل ځای کې پراته دي، ځکه خو یې ژوند او زندگی هم راته منظمه روانه کړي. د کتابونو المارۍ ته مخامخ یې یو دم د محصل ځوان په انځور سترګې ولګېدې. ټکان یې وخوړ، لکه خپل تره زوی یې چې په رښتیا مخ ته ولاړ وي. لکه د زلزلې په څېر یې ټول اندامونه ورېږدېدل. زړه یې پسې ټوپونه وهل. څنګه یې چې سا تنګه تنګه شوه نو ژر یې فکر زړه ته ویل: لیونۍ، دا خو یې انځور دی، نو ته ولې دومره ورخطا شوې؟ انځور کې یې په سترګو خپلې سترګې ننه ایستې او له ځانو سره په خبرو شوه: ای نازولیه، ته په رښتیا هم همداسې معصوم یې؟ دا پسې خو زما زړه لکه خانه بدوش د خپل وجود له دایرې کډه کړي او وجود مې ستا دیدن پسې له تندې سوی لوی ګرځي. که ته مغرور یې نو زه ستا مزدور، په مینه به دې دا کاڼی زړه لکه کیک نرم کړم. د تقدیر لیکې ته بد نه وایم، خو نه منم چې هیر مې کړې یا دې هیر کړم. ته مې د ژوند نوی سوز او نوی ساز یې. ستا په مینې ځان هیڅ بدبخته نه ګڼم. دغه د تنویر سرچینه دې تل زما په ذات کې ویښه او بیداره وي. له تا د خپلو دردونو لکه نکیر او منکر غوندې حساب نه غواړم. ستا په لږ خفګان مې ځان په ویر اخته شي.
زه خپل نفس ته نه تسلیمیږم او نه هم د غوښتنو او هوسونو په اشاره هوسیږم، ځکه چې زه په خپل ذات کې د وجدان په څیر پیر لرم چې لکه مریدان مې د بدن ټول غړي ورته لاس په نام دي. په دې مسافر زړه کې مې ته سم پیغمبري ګولې، خو له دې نه یو الله خبر دی، نه غواړم چې د دنیا عالم ترې بخبره کړم. یتیم نجلۍ د محصل ځوان انځور کې په سترګو خپل لاسونه را تیر کړل او خپلې سترګې په ټول انځور وګرځولې. د دنیا له غمه او سودا نه لرې د خوږ جانان سره د راز او نیاز خبرې زړه ته لا ویښتیا ورکوي. یتیمې زړه لا نه وتش، نور څه هم ویل چې محصل ځوان د خپلې خونې په دروازه ننووت. د دروازې په غږ یتیمې ټکان وخوړ او د ویرې راښکلی سایه واخیسته انځور یې ژر تر خپلې شا ونیو. په څو ثانیو کې تندې باندې خولې هم راغلې، مخ یې تک سور شو او زړه یې له ډېرو ټوپونو سم غږونه کول. انځور په لاس یې ور وکتل، ګوري چې د تره زوی یې د خونې په دروازه کې ولاړ دی. ورته په کتو یې مسکا وکړه، لکه چې کومه غله مې ګیر کړه. یتیمې پرېږدېدو خپل معصوم باڼه ورپول، لاس او پښې یې بېدمې شوې، له ګوتو یې سا وخته. یو دم لاس کې شاته نیولی انځور چې د ښیښې قالب کې بند و ترې په ځمکه ولوېد. په چوپه چوپتیا کې د ښیښو کړنګار سم ترنمونه وکړل. د تره لور یې لا پسې ورخطا شول، د آه په کولو یې ځان په انځور پسې ټیټ کړ. د انځور پورته کولو سره سم یې تره زوی پرې غږ کړ، پام! خو د ورخطا شوې یتیمې په ګوته کې د انځور د ښیښې یوه ټوټه د غږ تر رسېدو مخکې ننوته. د بیا ځلې آه په کولو یې تره زوی ورمنډه کړه، ژوبله شوې؟ نه. ولې نه؟ وګوره له ګوتې دې وینه راغله. د تره لور یې د دې په ویلو چې نه دومره نه یم ژوبله، په وینې شوې ګوتې یې د خپلې مینې انځور له ځمکې راپورته کړ. ځان سره یې وویل، ما درته هېڅکله هم خپله دغه د مینې مجبوري نه ښکاره کوله، خو بس در سره زما د مینې عسکرو د دې غلاجن دیدار راز افشا کړ. ورو یې وویل، د تره زویه، ما هغه د تره زوی یې ژوبل شوی لاس له مړونده ونیو. انځور کې د خپل ټټر په لمن د تره لور ګلابي رنګ وینې ته پام شو. فکر کې یې هغه خوب وګرځېد چې د خولې وینې یې په لمن تویدې. ورو یې وویل، ژوبله شوې؟ نه نه نه، دومره نه دی ژوبل شوی، خو ستا د انځور ښیښه یي چوکاټ لکه د مین زړه راڅخه مات شو. محصل ځوان چې ټولګیوالې سره د بیلتون او جدایي خبره کړې وه په ذهن کې راغلل. په خپل راتګ پښیمانه و، خو بیا یې هم د تره لور خبرې ته معمول ځواب ورکړ، خیر دی بلا ورپسې ستا ګوتې غوڅې کړې. د څیرې رنګ یې د تره له لور نه هم سور او په زړه یې د شرمندګۍ احساس ترې خوله کې اوبه وچې کړې. زړه یې راډک کړ او په تنزی خبره یې ویریدلې خاموشه ختمه کړه. د کاکا لورې، څنګه دې زما خونې ته پیښه کړې وه؟ یتیمې نجلۍ غوښتل چې اظهار ورته وکړي، خو شونډې یې تړلې وې. د ویرې ډکه مسکا یې وکړه، نه نه، هسې مې د خونې سیل کاوه، ستا انځور کې په شونډو ښکلې مسکا مې خوښه شوه، بس ما هم خپلې سترګې لکه هنداره پکې ولیدې. محصل ځوان چې د خپلې تره لور وارخطایي ولیده زړه یې پرې وخوږېد. کرار یې وویل، ښه دې وکړل، خو ګوره په خونه مې ونه خاندې. د یتیمې په دې خبره په رنګ کې وینه ورغښته، نه نه، ولې به خاندم، دا مې خدای ډېره منظمه خونه ده. هغه چې څوک کاله یې کور کې کار نه وي کړی داسې پاکیزه او منظمه خونه نشي ساتلی.
دواړو خپلې وارخطایې په مسکا سره یو څه کمې کړې. محصل ځوان له لږ ځنډ وروسته مرغ برګه کړه. د تره لورې، زما کوم پیغام خو به چا نه وي در رسولی. یتیمې د شرمندګۍ احساس وکړ او په سر ځوړندولو یې د اوو کلمه تکرار کړه. هغه زما ټولګیوالې. د خبرې په منځ کې محصل ځوان د زنګ راتګ د یتیمې خبره په نیمه کې غوسه کړه. محصل ځوان د خپلې تره لور ټولګیوالې شمېره د موبایل په ښیښه ولیده. غریو نیولی شو. له تره لور څخه د بښنې په غوښتلو یې د وکې تڼۍ کېکاږله او له خونې بهر شو. وړاندې تر دې چې محصل څه ووایي، شوخې نجلۍ پرې غږ کړ: څنګه یې احساساتي ځوانه؟ شکر ښه یم، ته څنګه یې؟ نجلۍ د هو په ویلو بله پوښتنه وکړه: فکر که دې څه بدلون ښکاري که نه، لا هماغسې د مینې په ټوک ډوډۍ پسې مرګونه کوي. محصل ځوان د دې پوښتنې په اورېدو حیران شو چې دا پوښتنه او زما مخکینۍ خبرې خو بیخي سره وښه او چاړه دي. څه دې وکړل؟ زما پیغام دې ور ورساوه؟ شوخی پیغلې په تمثیلي بڼه د نهیلۍ اوږده ساه واخیسته او د اسویلي په کولو یې د هو کلمه وویله. محصل ځوان لا نور هم حیران شو: دا څه اسویلي کوې؟ ولې هغې خو به څه نه وې ویلي؟ ولې نه، ستا د کاکا لور زندګي ستا له لاسه په غم لړلو اسویلو تیریږي. هغه د کاکا لور دې په مینې مینه ده او همدا مینتوب یې ژوند په فریادونو او زګیرویو تیروي. هغه له خپل مینتوب څخه بوده او بهبود غواړي، که نه بیا له رب څخه خپله ټوله زندگی نابود غواړي. د هغې هغه ګرمې جذبې لا نورې تودې شوې او لکه بله ډیوه یې وار په وار د مینې پر لار د اور لمبې زیاتیږي. ولاکه زه خبره وای چې دغسې غبرګونه او عکس العمل ښیي، نو په خدای که به مې ورته دا خبره کړې وای. د فکرونو په تماشه کې ډوب محصل د دغې پاکې او مهذبې مینې په نه ګزارې سترګې د اوښکو په راتلو جال شوې. ژر یې وویل: ښه، هغې څه ویل؟ هغې ویل چې دا مینه ما په خپله رضا نه ده پیل کړې. لکه څنګه چې په بې خبرۍ پیل شوې، همداسې به یې پای هم زما د ژوند کفاره وي. ویل یې: زه مې د تره زوی هېڅ خبرې ته مخکې نه شم درېدی، خو ته ورته زما دغه خبره وکړه چې زه هېڅکله داسې نه غواړم، خو ممکن زما په ګناه او اقدام هغې دنیا کې خدای تا هم زما سره مجرم وګڼي او د ګناه په دوزخ کې در سره یو ځای وسوځوي. په هغه وخت کې چې ټول عالم ولاړ وي او زما په جرم خدای تا هم را سره اور کې سوځوي، په خدای چې له هغې ورځې ویرېږم. او که د تره زوی مې له دغې خبرې په شانه شو، نو یقین وکړه که به بیا پرې سرپه وکړم. محصل ځوان د تره لور خاموشۍ او دغه زور واقعي حیران کړ. غوښتل یې چې یو څه ووایي، خو شوخی نجلۍ یو ځل بیا خپل غږ ته متوجه کړ. هغې دا هم ویل چې که ماته هر څه ووایي زه یې منم، په ښکاره ورته هېڅ هم نه وایم، خو که داسې وشي زه نور دومره په زړه کمزوري شوی یم، که چېرته مرګ راته لکه د مار پښه او یا د مرغۍ شیدو ناممکن هم شي، زه به یې د ځان لپاره ممکن کړم. او دا هم ورته ووایه چې ستا مجبوري منم، خو زه هم د خپل زړه نه سخته مجبوره یم. له لږې خاموشۍ وروسته چې د محصل ځوان د خبرو وار و، په کراره یې وویل: زه اوس پوه شوم چې هغه څنګه زما خونې ته راغلې وه او د میز له سره یې زما انځور په لاس خبرې کولې. شوخی نجلۍ د خپلو دروغو په بریالیتوب او ځای نیولو باندې تروشه مسکا وکړه او په شوخی یې وویل: د هغې د زړه کمرې په تا ولاړې دي، ښه نو اوس په دې شیرنه کې ماله څه راکوې؟ محصل ځوان چې خفه او خواشینی و، په غوسه یې ژر غبرګون وښود: زهر به درکړم، پوه شوې؟ داسې خزیره یې راباندې وکړ چې لا شیرنی هم درکړم. د زنګ بندېدو سره سم یې فکر لکه د اوښانو کتار د ستونزو د حل لپاره قافلې روانې کړې. کله خو به یې په دې خبرو هیڅ باور نه راتلو چې هغسې با ادبه، هوښیاره او ځواکمنه نجلۍ دې دومره کمزوري خبرې وکړي.
خو بیا هم احساساتو کې راغی او ځان سره یې پریکړه وکړه چې نور نو په سوال او زارۍ نه کیږي، باید همدا اوس په همدې خونه کې ښه په جدیت خپلې ترلور ته قناعت ورکړي. له دې خبره کړي چې زه خپل نصیب له تا ډیر لرې ژورو کرمو ته وړی یم. نور نو په داسې خوشي میرو کې شوګیري مه کوه، په هیڅ قیمت او هیڅ شان سره موږ نشو یو ځای کېدی. په دې خبرې دې باید خپل زړه ته قناعت ورکړې چې نور دې زما لپاره خپل عمر او ځواني نه تیر باسي، ځکه نو ته باید له ما پرته د خپل ژوند کاروان پر مخ یوسې. له ما نه د دغې وفا تمه لیونتوب دی، ځکه زما نه دغه کړنه پاتې او هیڅ نه کیږي. په غوسه او تیزۍ خپلې خونې ته لاړ. د خونې چوپتیا د دروازې تیز آواز ماته کړه. د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د نوموړي داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لویو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.